السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ملګریو دا د مونږ د کورس را یو نږدې یو وړوکی غوندې پارک دی. کله کله ورته ماشومان هم راوباسو، هلته پکې خپلې لوبې هم کوي. و دغه سره نږدې کسان دي، ذمهداري هم کوي او سره یې اوسیان هم ساتلي. تاسو له موږ نن دا اوسیان و دغو ذمهداره هم لږه ښیو چې څنګه کېږي هر څو چې پرې ورځو. ملګریو یعنې اوس دا ماشومان یې تر وخت کې دي او د فوټبال ټریننګ هم ورکوي. دلته سره نږدې یو کلب یې هم جوړ کړی وي. دلته هر یو ایریا کې خپل کلب وي د فوټبال دپاره او د ماشومان ټریننګ کوي او همدارنګې لوبې هم پکې کېږي. ماشومان هم پکې هلته کھیل کوي. دا یعنې دا دلې سایډ چې دی پوه شوې دا د Stellen, Sportanlage TSV Stellen, aber Football Club دی. دلته ماشومان ټریننګ کوي. تاسو مستحق دا وینې ملګریو، دا یو ته دغو وړکو له یې اول نه دلته د وړوکي ټپ کې دا جمپونه لپاره دا سایکلې پیچلوي او داسې دا ډب کې یې په کور کړي دي لکه اکسرسایز پې پوره کوي خپل. ملګریو مونږ ته اوس جرمني ذمهداري ښیو. دلې پکې چکندر دي او دا یو طرف ته پکې وربشې دي او په دا سخت اینډ نومبر دی او پکې ته ګرځو او تاسو مونږ یې اوس هغه اوسیان لم بوزو چې اوسیان هم در باندې وکړو چې دلته اوسیان شو څنګه دا خلک کوي او نو ښه سخت سوړه دی. دا یې مونږ ملګریو تاسو له مونږ د جرمني د اوسیانو سیل در باندې کوو. بې پوسه یې کمبالې وي راچولي او دا یې ورته خیمې جوړې کړي. په خیمو کې شپې تېروي او دلې ورغوندي. بس دغه هم غریبانو له خوراک څښاک په ژمي کې لږ کم شي، بیا په د پاټو کې شیونه راغونډوي دا چینجي مینجي او یې تاروتي دي او دا ټوله ایریا د دغو ذمهدارانو دغو اوسیانو دغه لپاره یې دا تارونه لګولي دي. بس یې اخ کړي دا پورشن چې لکه دا اوسیانو نه ویره دلې خو یې سره پارټي کوي او دا پورشن یې هم دغو اوسیانو له برابر کړی. دلې مې سره داسې دا ایریا دو او بس دا شوق خبره ده. بس په دا ایریا کې دغه سړي دا چې چا ساتلي دغه شوق دی او به شوق خپل پوره کوي په دغه ځای کې. او بس تماشا هم دو خلک هم یې ترسي، اکثر ورته دا ماشومان رسي او دی کسي سره چې دا غټې خاریوګانې دي. دلته د ځناورو دا شیونه ډېر کم وي. د دغې وجې نه په خاریو کې دارنګې حساب یا دارنګې اوسیان ساتل یا ځناور ساتل دغو خلکو لپاره ډېره غټه خبره وي. سره چې دا ورته ایکسټرا اغله څي چړیاګر له او دا شیونه کسي او دغو دلته په فری کې ورته دا جوړ کړی دی دا سیل.
ملګري ویني دا یې ګبینه مې ایښی دی تازه دلته یې سره ټول ډیټیل ایښی چې په کوم ځای کې ایښودلي دي دا یې اوس ګبینه قیمت یې لګولی 250 ګرام په هغه دی په 15 روپۍ او چې کوم 500 ګرام دی هغه غټ بوتل هغه یې په 8 یورو لګولی دلته یې سره باټان ایښی دی او نور خلک چې دا په کور کې نوست دي بس چې څوک یې تاخري به دا بټن له ټک پیر کول دي او بس پیمنټ یې ورته وکړي نور څوک دلته دا شی نه کوي چې هغوی یې اخلي او همدارنګې راغونډ شي بس یې دوه خبره وکړو دلته یې په پارک کې شی ایښی او بس خرڅېږي ښه ملګريو دا وینئ دغه طرف له موږ دغه لاس له دغو د کرسمس وړوکي وړوکي بوټي لګولي دا یې دغه کرسمس د دغه وخت نه شروع شي د دغې میاشتې نه هر یو کس یو بوټی وړي او په کور کې یې ږدي او بیا یې ډیکوریټ کوي پکې شیونه مینه ګلونه ملونه راغونډ کړي پکې چاکلیټې کېدي هغه کېدي دا یې دغه هغه شروع شوی نومبر نه یې شروع شي او نوره بس دا ویډیو په دغه ځای کې موږ ختموو امید کوو چې خوښه شوې وي او هغې نه ویر نه شي بټن یې سبسکرایب یې کړو لایک یې کړو شیر یې کړو او بلیکان هم پوه شوې او السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته